अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु नाजोड़श प्रेवत मरदुल वफात के दे बस सारे के खब बीमार दे उस तो जोड़े दो नरे यानी मसूद तो कुरान लो आलिम ने द हज़रत दुआ व सर शामिल ना वड़ू के वन सड़े नरे नरे पंडई दी साहबो योजल गप व सरो लग उस्तारी पंडो तो गोरत दा संग सड़े नबी अलैहिस्सलाम में इब्न मसूद पंडई स्पकी मगणाई दा यवा यवा दो होत गारना तरह दा व मीज़ान तले की बहुत चिचाली दल लगत हो पते डेरा के न दे प्लानो बने डेर उगुत कर दे प्लान डेर ज्यादा यवा पंडे होत गार उम्रा हजरत फरमाई दे यवा पंडे दे होत गार उम्रा भाई दा प मीज़ान की द्रुन सड़े दे तोल द्रुन दे दा स्पक मगण इब्न मसूद प्रेवत बीमार शो अल्लाह अकबर हाय हाय उस्मान दगा दौर खलीफा दे बादशाह वक़्त उस्मान खबर शो द नबी शागिर्द स्तारोर इब्न मसूद प्रोत थे सख बीमार दे बादशाह वक़्त खबर लद उस्मान राज दा बादशाह नुखा उस्मान राग रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इब्न मसूद खबर वागस इब्न मसूद प्रोते उस्मान वही मां तश्तकी और इब्न मसूद ता तदस शिकायत ते ता तस तकलीफ दे लकमंग च बीमार तो ता स तकलीफ दे ना कोई पर सर में दर्द दे झड़बने में तकलीफ दे मां तश्तकी ओ जमंग रो रहा इब्न मसूदा ता स तकलीफ दे स शिकायत दे इब्न मसूद फरमाई ओ उस्मान मां त तकलीफ जमा द गुनाहुन दे जमा सर वखुदा सकी इब्न मसूद बस गुनाई वाशु मां त दर तकलीफ चदे मां त जमा द गुनाहुन गम दे चखदे बमा सरस गई अल्लाह अकबर ब्या उस्मान फरमाए और इब्न मसूदा मां तश्तही तो ख्वाड़े सो जड़के दस अरमान दे मां तश्तही वरोरा इब्न मसूदा स्ताजड़ के सख्वाश दे स्ताजड़ के सरमान दे इब्न मसूद फरमाई उस्मान रहमत रब्बी माता ख्वाहिश दादे चपमा अल्लाह रहमु की और माँ सरा अल्लाह असांत्याऊ की माँ माता तक जमा तक ख्वाहिश थे चमा सरा रब पमा रहमु की और माँ सरा असांत्याऊ की अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर ब्या उस्मान वाई वो इब्न मसूदा ऐसा हुक्म न कमा बितबीबिल यौ हकीम रौन बलम चित्ताला इलाज की ताले हकीम रौन बलम चिस्ता इलाज की ताला हकीम न बलम चिस्ता इलाज की स्ता दवाइला हकीम रौ बलम उस्मान वाई हकीम रहो बलम इब्न मसूद फरमाई और उस्मान अतबीबू अमरजनी तबीब खुज बीमार खड़े तबीब खुजना जोड़ा खड़े जमा तबीब अल्लाह दे आगजना जोड़ा खड़े तमालकम तबीब रावली तबीब जना जोड़ा खड़े उस्माना उस्मान वाई ओ इब्न मसूदा तालस वजीफा मुकर्रर कम
ستنخوا مقرر کم تا خدا گٹن نہ ہوتای زامن دشتے نا ستات تشلون دی اگا خو گٹل نشی او تا دغا پروتی تا دا پارس امداد مقرر کم او امداد اختن کو لگویخ شد ستا تونا ڈکا دا بیاتر 12,000 پارمان ستا تونا ڈکا دا خپکے گئے ماں خبر اب صفا کیوں خوشوی خبر اب صفا کیوں ما تا زمان دا علاقی او کس ہوئی چی واگان سرد دور کسی حکومت ورکولی چوس ورکی که نورکی بیٹیرو نمونه لکلی ما ورطا ما اجراوس اگا خزی راو بازه چی فوٹو باسو کن ناغا زنیوی نارم اگوی زمان کو خزی دا فوٹوانو دینا نو سر رنگونه هم نشته دا خلق برالا پیغور را کئی چی ظالم بار تا چرد که گرد اگا خزه دیدانا یرونو یو زمان کو حکومت امداد کئی زمان دا خزو فوٹو سر ایسا کار دی ہاں انصافو کا انصاف حکومت راغل لے ماتا چاویل تازو خبر نہیں ازمان امداد کہنو دا خزی فوٹو سرا دا خوارشوے چے دا خوارشوے دا غردن تبارے چے دا خزی قسمت کی راغل شورگر دے کئی جوار دے ری بھی واقت دے ری بھی کم کار دے غریب نکے وشلے اے دی خزی لپارا وشلے راوڑی نو یہ ہاں آغا خواہ جہنم دے نمونگ زنے گپیان خلق تھے اور یو سڑی سے خبرہ وسر شورو جو اغبل مرگری تو ہوئی ہلکا چمشا رنگ را گئے موبائل بن چمشا ہلکا سخت قیامت را گئے رنگ را گئے سڑی سے چمشا جہنم نہ رنگ را گئے چمشا خدا پاک جہنم نہ سنگ رنگ را گئے بلاز جوئے دے بس رضا غزے فرشتوں سے درابی تب ہوئی اسو ہاں ہاں کئی ورطا بیاغا کس ورطا لکا جہنم نتا دا سنگ ظالم جوئے رنگ راجی سڑیا دا کور خلق و راتا رنگ انہوں دا جہنم دیکھن سمر روپے اوڑا ما چکم دے آخوا ختمش کٹ اوڑا ایک راشن اوڑا ما جو پل بل رز نہیں جہنم نہ دے منگ دا خلق چی گٹی خوئی دقا جہنم لگٹی گبل چا لگٹی دقی لگٹی نو دے سڑو لے دی ورکی پوشوی اجو سڑے با یوسی آگے تے بود رہی دا ستا غوا دا دا قستا مشغولا دا پوشوی وینا دا لالا دا ستا غوا دا خلاص خبر نانا خزر آوال آگی فٹو باسو ترتیب موت ازنی منکر شلا سے رابن نمونو لکل اس خزر نراو باسی میں سڑیا تا خپکے گا ما خزو سے ڈیزین اشتینا نو سنگو خزر راو باسی سڑی دا فٹوانا کا سڑی وہ باسی سڑی خزر سرنگی خوئی کنا عزیز والے کے سبا سے پتہ لے کہ پلان کیو زمان خزر دارا استاغت دیتا ہو گو رہی شکل تے ہو گو خوشوی منگ دمرا کمزوری شو راشا کہ عثمان غیرت در توخیم صحابہ کسی کو لحاظ نہیں دی اللہ رہ دغ ایمان زماول اور پسیرون استاسو نصیب کی پرواہ مکوئی منگ تا روز خدا ساتھ لی کم دن روزی راکی غیب نہ راکی وریگی پا وقت نہیں ہوگی دینی غیرت زان کراؤ مرزونا بیمارای عذابونا پا مل چراشی سوک دا 2 روپو خاون دے 2 روپے زیادی دی ور سرا دا دے خپل گونڈی من خرچے کی فخپلت صدقات کوئی منگ دیو لگو خب بینکون ڈک دی ارے 12,000 پتا مناس کی خلق او خوڑا امنگا پاتش پوشوی مسلمان لرونو غیرت لگی دی دین اسلام لا غیرتیان لگی نبی علیہ السلام فرمائی بے غیرت دے جنت کی نشت فتوہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا ما صرف دا تا پا پختو کی پوشو عثمان دے پا مر کٹ بانی پروت تے گٹنا یو سوک نشترے لونائی دی تشی لونائی دی دا اگو بسکارو کی او دے مریلی گیا دے دا ابن مسعود مریلی گیا دے وفات کی گی عثمان باچائی وقت راگلے دے ورطوی بھائی ستاز آمن نشتے دا گٹے دے سوک نشتنے زد تعالیٰ سے وظیفہ مقرروں حق دا ابن مسعود خزانہ کی ہو حق زمندار پاکستانی دے خزانہ کشتے وہ تالے راکئی مالے نہ راکئی جو نہ دی راکئی زور پاس تلے ام نیمہ پوشے کا پونشو
په ما سوکرونو نشي ثابتول بس جو زما کمزوري به ما ته خدای دې خیر کړي ما له خدای هغه وخت سره وچار لمدا راکړ الله اکبر ټول دروازې بندي دروازه باچای وقت کور تتلې ورته وی تعالی سو وظیفه مقررم ابن مسعود فرمائی اور عثمان لا حاجت لی فی لا حاجت لی فی او عثمان ستا وظیفہ ستا تنخواہ کے مالا اے ضرورت نشترے آفرین او ابن مسعودہ ستا بانتی ما تستا ضرورت اور عثمان ما تستا تعاون ضرورت نشته پاشوی بالکل نشته خا عثمان فرمائی او ابن مسعودہ چدا ستا لونو لپارا لبناتک من بعدک دا امداد ابن مسعودہ ستا لونو لپارا ستا د مرګ نرستو پکار برازی تو چه مرشو نسبه کی دا امداد زکا مقررون ستا لونو لا ستا دا مگن رستو پکار برازی ابن مسعود ورطوئی اور عثمان اتخشا علا بناتی تزما پلنو یریگی چدا بالا دلو کی نمڑی کی نا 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 عثمان دا سنکی ورور یقین دیتا ہوئی عثمان تزما پلنو یری دی دو زمان مرن رستو بس سخوری عثمان میں یرے گا اتخشا علا بناتی تزما پلنو یری دی میں یرے گا عثمان میں یرے گا شتیرونو ده څوک سړی درته معلومي چې بیا ورڅخه ماسپښین وروستو اوس ما ته چای بوزه ده چای ول ورڅخه لاړ شو تاسو د سړی معلومي چې باچای وخت کور ته راشي د ځنکدن په کټ پروتي د کور کې تشي لوړای روپۍ مدني نه خبرې داسې کی تاسو ته معلومي کې تاسو نه خو تاسو شان ظالمان بول شو کړي ولې ګوري به خپل کلی کې نظر واچو زمنګ محله کې څوک نشته زمون محله کې څوک نشته تا ته خپل محله کې څوک معلوم اته ویلې شي ځنه شي قرآن او سنت دا ایمان غواړي رو جنت ته باید دا ایمان ولري جنت ته به څه ویلم نشو چې د ښځې فوټو په غوا ورکوي نو الله دې بوزي د تیزي که روزي خو ګرانه به زما خیال ته خیر بل چا نه معلومات وکړي زما په خبر یقین نه علما دي او معلومات پوه شو خو ګرانه به ډېره بګره خواص مشته شپاړس میخې دالس غواګانې مشته بل ځای کې غوا سره د خپلې غوا فوټو مې ورکړی دی یو غوا یې راویستل بلې غوا فوټو له خفه کېږه مه خبره ده چا نه شوي الله دې هغه معاف کړي زموږ دشمنان نه یې موږ ستاسو نه غیرت غواړو موږ غواړو چې هسکه غړی اوچته غړی سره په قبر کې رواني هسکه غړی سوال کوي په دې امت کې داسې خلک تیر شوي دي په زنانو کې تیر شوي دي چې وفات شوې ده قبر ته تلې ده لکه ورځې وروستو چا خوب کې ولیده خوب دلیل نه هسې عبرت دی او خبرې دلیل قرآن و سنت دی چا لیدلی دی څه حال در سره وشو عبادتونه وغیره ستا خو ډېرو ته خو ډېر ښه زنانه وي وی چل داسې وشو ناشنا خبره وشوه وی څه وی داسې وشوه چې زه هلته کې چې تاسو پرېښلم ما پسې فرشتې راغلي ما ته من ربک رب دې څوک دی ما وخندل میں ناپوه خلکو دا څه وایي من ربک دې رب له خو ما ځواني بوډاوالی ټول ختم کو د دې په پیژنګلۍ کې زما دا عمر لاړ 2 فوټه په ځمکه کې کتر عالم ته څه وایي من ربک اوس زه نه پیژنم دا تپوس بل چا نه وکړه دا تپوس بل چا نه وکړه 2 فوټه چې په ځمکې له پاسه ومه رب له ما هره قرباني ورکړې ده 2 فوټه ځمکه کې رالم ته څه وایي من ربک نو زه تاسو ته یم بټګامي مسلمانه چې داسې هلکانو جواب ورکړي دا خو ښځه وه